السلام عليكم دوستان استنگ امید لرم تاسو ورو جوړ خوشاله به ملګرو نن ما د دس یو ویډیو تاسو لپاره راوړی دا چې خاص کر د زنانو لپاره کم زنانو چې پریشان وي د منسز د وجنه هغه د پرمانن دی دس یو ویډیو راوړی دی چې هغه چې کم دی دا ویډیو وګورئ نو دا هغه زړه چې کم دی بالکل خوشاله شي او یعنی دو چې کم دی بالکل د مسلو نه او یعنی چې دا کم دی هر څه چې کم دی بالکل دو په بالکل محفوظ شي نو ان شاء الله زه نن تاسو چې کم دی د پروګلوټان ګورو باره کې خبر کوم چې پروګلوټان ګولۍ د څه دپاره یوز کیږي ادې ډوز څنګه دی ادې سایډ افیکټ څه دي او دا یوز کیږي څنګه او دا موږ استعمالولی څنګه شو او دا موږ چې کوم دی د کومې ورځې نه شروع کولی شو نو ویډیو تر اخره پورې ګورئ ویډیو کټ کوئ ما خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ته یو ریکوست کوم که تاسو زموږ چینل ته باندې نوی یې او پیر ځل باندې زما ویډیو ګورئ نو ویډیو چې کوم دی لایک کړئ او چینل سره سبسکرایب کړئ میډیسن کلب چې زما هر یو ویډیو تاسو چې کوم دی هغه دروسی او بیل آیکن سره هم دباو کړئ چې دا زموږ د نوی ویډیو اپلوډ کېدو سره تاسو چې کوم دی نوټیفیکیشن هم درشي نو ویډیو شروع کوو خو ویډیو چې کوم دی تر اخره پورې ګورئ او بالکل تاسو پریشان نه کیږئ ما بیماری چې کوم دی هغه د الله طرفه وي په دې من چې کوم دی موږ صبر کول پکاوي نو تاسو بالکل پریشان نه کیږئ ما نو دوستان نو تاسو چې کوم دی پروګلوټان ګولو باره کې خبر کوم دا هینم دی فروګلوټان پروګلوټان دا چې کوم دی خاص کر د خواتین یعنی د زنانو د لپاره یوز کیږي په دې کې چې کوم دی بالکل د میل اس د یوز اس د لپاره اس یوز کول د لپاره اس دا نشته دا صرف او صرف د فیمیل د لپاره وی د هغه فیمیل د لپاره د کوم فیمیل چې کوم دی منسز یعنی بیماری وته مو ویل شو پختو کې د هغه چې کوم دی بیټې مشي او یا چې کوم دی د هغه بار بار راځي یا چې کوم دی لیټ راځي د هغه د پاره چې کوم دی د پروګلوټان ګولې یعنی یوز کیږي د شانتي د هغه زنانو لپاره هم کم زنانو چې کوم دی زیات بلیډینګ چې کوم دی زی د هغه یعنی وین شو خون مطلب اردو کې هم ویل شو د هغه نه چې کوم دی وین هم زی د هغه د پاره چې کوم دی دا یوز کیږي دا زیات خام پیټ ټابلیټ دی دغه د پاره د دې کمپوزیشن چې کوم دی یعنی فارمولا په دې کې چې کوم دی استروډیال وایلریټ چې کوم دی 2 ام جی دی د خندې نور جسترل چې کوم دی هغه چې کوم دی 2 ام جی دی نو د ښان دې کې چې کوم دی دا به تاسو چې کوم دی هر میډیکل سٹور نه یعنی د هر ځای نه دا هم ملاوي دي شي دغه چې دا چې کوم دی ډېر زه ته ها ملټی نېشنل کمپنی دا چې کوم دی تاسو د هر ځای نه ملاوي دي شي د دې پاکستاني فریش به زموږ تاسو ته وایي وسه هو ګران کړي د مخې حوالې ډېر زه ارزان هو وس چې کوم دی باقاعده وس یعنی نن سبا کې چې کوم دی ریټ چلیږي دا چې کوم دی 291 دی یعنی 291 دی پکې آ دې فریش چې کوم دی د شانتی دا چې کوم دی هر میډیکل سٹور نه ملاوي دي شي نو دوستانو ادې به سایډ افیکټ هم تاسو ته وایم خو دین مخکې ما تاسو ته وایي چې دا چې کوم دی یوز کی د سره پر تاسو یې بیا هم وایم دا یوز کی د هغه زنانو لپاره کم زنانو چې کوم دی بهر با بیماری راځي یعنی بیا چې کوم دی بیماری بندش وي یا چې کوم دی اړو راځي نه یا لیټ راځي یا سروز مخکې راځي زګ چې تاسو خپته زنانو بیماری چې کوم دی هغه میاش کی یعنی د چټا چې کوم دی 22 باندې راځي چې په 23 باندې چې په پینځشتم ورځ باندې خند میاشته پوری د خبر د باز خلکو رات دیږي نو چې د کوم زنانو بیماری چې کوم دی بار بار راځي نو هغه چې کوم دی دا ګولې یعنی یوز کوي چې کوم دی لیټ راځي یا چې کوم دی د هاوینه بلیډینګ ډیر زیات سی وازی نه هغه چې کوم دی دا پروګلوټان ټابلیټ یو روزانه ډیلی یو ګولې چې کوم دی یعنی اوډی تاسو دا یوز کوي او د هغه سره چې کوم دی د سایډ افیکټ هم تاسو ته ما سایډ افیکټ پیدا دي دا به چې کوم دی تاسو باندې رشیز یعنی خراش وغیرہ دا به تاسو باندې راتلی شي بل خبر دا به تاسو چې کوم دی تکاوت هم یعنی یو دا کول شي بل خبر دا به چې کوم دی پریګننت زنان چې کوم دی بالکل نشه ور کولې کتین بالکل من دي دا د بریسټ کینسر کم چې بریسټ کینسر بیمار وي هاور هم تاسو نشه ور کولې د لیور بیمار چې کوم شو نو هغه چې کوم دی زه هم بالکل نه وای جی دوستانو ما تاسو چې کوم دی پروګلوټان ګولو بار کې هو یو خدای هغه نه مخکې تاسو بیا بیا دوهراوم چې پروګلوټان ګولې چې کوم دی هغه خواتین د بار د هغه زرانو لپاره وی کوم زرانو چې کوم دی منسز یعنی بیماری بار بار راځي یا چې کوم دی لیټ راځي د ورځې نه چې کوم دی وړ وړ کې د هغه نه پس راشي یا چې کوم دی د وخت مطابق نه مخکې راځي یعنی بار بار خونه نو هغه د هغه چې کوم دی هغه ټابلیټ چې د ټابلیټ چې کوم دی هغه زرانو هم بالکل استعمال ولې شي یا چې کوم دی د کوم زرانو چې کوم دی په بیماری کې چې کوم دی ډیر زیات وی زین هاونه چې کوم دی دا کول تاسو پروټان ډیبټ تاسو بالکل یوز کولای شئ دغه دوست دغه خواتین او حضرات زایم چې تاسو بالکل پریشان کې یما تاسو چې کوم دی بالکل دا کول یوز کولای شئ دا چې کوم تاسو چې کوم دی ډیلی یو ټابلیټ یعنی اوډی تاسو دا یو ټابلیټ چې کوم دی هغه یوز کولای شئ
د دې سایډ افیکټ په چې کم دی بالکل دا پتا چې کم دی ریشز باندې هم پتا سرات لیشي تقشان دی چې کم دی تاسو اداسي یعنی تکاوت شو او دا چې کم دی بالکل تاسو چې کم دی رات لیشي تقشان دی سر چې کم دی په خېټه کې درد هم رات لیشي او تاسو بالکل پریشان کې یما او دې چې کم دی تاسو بالکل د هغه پیشنټ نه شور کولې کم پیشنټ چې کم دی د بریسټ کې یعنی کینسر بیماران وی بل چې کم دی د لیور یا چې کم دی د تقشان دی چې کم دی د پریګننت زنانو تاسو بالکل قطعا نه شور کولې دوستانو دا پتا تاسو په اردو کې هم زکه چې باز خلک چې کم دی په اردو کو زیاته ویډیو خوښي هغوی چې کم دی پښتو باندې نه پوهیږي نو دا چې کم دی د هغوی لپاره په اردو کو یم جی ناظرینو میں آپ لوگوں یہ اردو میں بتاؤں گا جو حضرات کے لیے جو پشتوں میں نہیں سمجھ سکتے پشتوں نہیں سمجھ سکتے جن کے لیے ویڈیو ہے جو انشاءاللہ ایک منٹ تک میں اردو میں بات کروں گا جی ناظرین یہ پروگلوٹان ٹیبلٹ جو ہے نا وہ خواتین حضرات یوز کر سکتے ہیں جن کو مینسز بار بار آتا ہے یا ٹائم سے لیٹ آتا ہے یا پھر ٹائم سے پہلے آتا ہے وہ خواتین یہ ٹیبلٹ پروگلوٹان ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں اور جن خواتین وہ پیمنس کے لیے جو مینسز میں بلیڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں سائڈ افیکٹ یہ ہے یہ آپ کے جو باڈی میں ریشز بھی آتا ہے اور آپ کو پیٹ میں درد بھی آتا ہے اور آپ کو اداسی بھی آتا ہے اور آپ لوگوں کو اداسی بھی آ سکتا ہے اور آپ لوگوں کو تھکاوٹ بھی محسوس ہو سکتی ہے تو آپ لوگ بالکل پریشان مت ہے جس وہ پیشنٹ یہ نہیں یوز کر سکتے جن کو بریسٹ کینسر ہو جن کو لیور ہو لیور کی بیماری ہو اور جو وہ پریگننٹ وہ پیمنٹ وہ پریگننٹ ہو پریگننٹ ہے وہ بھی یوز نہیں کر سکتے ہیں جی ناظرین یہ تھا آج کا اردو میں ویڈیو کو جی وہ خواتین کے لیے ہے پروگرام ٹیبلٹ جو اس کی مینسز بھی بار بار آتا ہے اور یہ یا پھر مینسز لیٹ آتا ہے یا مینسز جو ہے نا وہ پہلے ٹائم سے پہلے آتا ہے یہ ٹیبلٹ آپ لوگ استعمال کر سکتے ہیں جن خواتین کو خون یعنی مینسز میں بہت بلیڈنگ ہوتی ہے اس کے لیے بھی پروگرام ٹیبلٹ آپ یوز کر سکتے ہیں جی دوستانو دا زما ویڈیو کو تاسو امید درم دا تاسو چې کم دی بالکل پسند راغلی وینې خو خوشی ومی او تاسو که هر قسمه څه کوشن کول غواړئ زما نه بالکل په کمنټ سی کولی شئ د هغې نه مخکې تاسو یو ریکوست کوم چې زما چینل تاسو نه سبسکرایب کړئ نو چینل سبسکرایب کړئ بي لیکن سره دبا کړئ هو دوستانو تاسو ته یو خبره کوم هغه خواتین او حضرات ته کم چې کم دی پریشان وي یعنی د هغو لپاره کم چې بیمار وي د هغو چې کم دی تاسو یو ریکوست کوم ایز اے برادر ایز اے خوریانو این سسٹر دا هغه روحیانو ته تاسو بالکل چې کم دی پریشان کیږئ ما بیماری چې کم دی هغه د الله طرف وي په دې کې چې کم دی زموږ خیر وي الله تعالی چې هر یو کار کې هغه کې کم دی انسان خیر وي نو دوستانو تاسو ته یو ریکوست کوم تاسو بالکل پریشان کیږئ ما بدی باندې موږ صبر کول پکار دی هر حالت کې کم دی شکر ایستل پکار وي دوستانو دا زما ویډیو کو تاسو پسند راغلی نو لایک او شیر کړئ او کمنټس وکړئ او چینل سره سبسکرایب کړئ بیل آئیکن سره دبا کړئ تر هغه نیکسټ ویډیو پر دپاره زه غواړم چې چرته هم یې خاد آباد اوسئ د الله په امان.